دوره میسجونه راغلی دوره میسجونه د دنیا یو ملک پات نه دی سردار حسین بابک د پاره دا, دا معنا نه لري چې دې بده سملای پټیس کولاړي او د کام وکالت بکې دا وکالت با د تیر وخت په نسبت باندي سل ګنا نور مدللي الیکشن نتایج او تپکم نظر ګوره فیر الیکشن وشو چې اسلام اباد پدی پختونخوا کیه حکومت ته خوشاله دي چې هغه چاړای چاळाګانې راوستو د تاسو چې په ټول سوشل میډیا او سټېټس ورکلئ چې د تور انګريز دلالانو ته د پښتنو د وسایلو اختیار ورکو بارځه जिल्हा کې پنجابې پوجي ناشته زماده سبي په یوه ځل کې پولیس سره اختیار نشته ديسته بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم څنګه چې تاسو ته پددا الیکشنو شو او نتایج چې دا هم رالو ورال په خیبر پښتونخوا کې په یو خبره باندې د خلکو مایوسی چې دا هغه انتهایی شدید ده هغه دا چې داسې وکړ خلک پات شو چاته بعد د پښتنو وکالت کو او په هرځه کې بعد د پښتنو خبره به کولا د شوبای حقوقو خبره به کولا نو ځننا شما د سردار حسین بابک سپسره هغه سره به خبرې کومه د ټول نولو تخپل پروګرام کې حرکت ډیره ژه مهرباني شبیر خان استاسو دا زه مونږ او ژرې تراله په دې مخ باندې نو کدرمن شه عزتمنشي او ډیره مهرباني چې تاسو مونږ له مقر اق ما نه سر مخ کې را دی نه چې د الیکشن بنتاي چې خبرو کو صرف د یو تا پوسټ نه کوم چې سوي نه په دې ایوانونو کې دن نه با تاسو دا خبرو په شانته د پښتنو د حقوق او د صوبایي حقوق او یا د پښتنو د نورو مسایلو اواز اوچت شو کی ګوره ځکه چې دا ټول عمل چ پاکستان کې او شو پښتونخوا کې او شو فوکس چې دې ټارګټ چې دې هغه بیا ا د خاورا دا د خاورا دا ډیره قیمتي خاورا دا ا دا په دې له حاژوم ډیره قیمتي دا چې دا د ستروسا لرک ده دا په دې له حاژوم دو بینر قومي مفادات لپاره ډیره جاته قیمتي دا چې دلته ټول عمر پر دې جنگونه او د پردو جنگونو میدان جوړ شوې ده نو بس دا غا بینل اقوامی مفادات لپاره دا خبره ضروری چې د دې خوري د ملکیت د دا داویداره دا اواز چې دې غا خاموشه کې خاموشه نو بس دا غا عمللې او هغه مل روان ده د ظاهره خبره ده چې دوه دا داویرا دا د ملکیت د دا داویداره اواز خاموش شي نو د دس دسبردارا چې کوم اواز دسبردار ده یا پامه جمع کی ورته موږ سہولتکار وایو یا ما چې ورته پیسې وملکه موهریوي نو بس دا خو د موهرو اختیار دی نو موهری خو د څبردار دی درنده ویداري خواواس شاته شو نو आवाज به څوک پورته کوي الیکشن نتایج او تپکم نظر ګوره fair election وشو fair election وشو څنګه وشو ګوره دا خو لاړ لا دے عمران خان چې دی غا دی استیبلشمنت لاړ لا دے غد بنل قومی مفادات او یو ډیر لوی کردار ده او بیا څنګه چې ما دې خوري اهمیت وی هغه ډیر زیات ده او تاسو ګوري بیا په دې خوره باندې چې په دریم ځل باندې هغه ته حکومت میلاو شو نو دانه کال چې هغه دې خوري سره کوم مملکو دا غرونه شو او په دې باندې هر کال اورو لگے دو تعلیمي نظام مفلوج شو انتظامی بدحالي رااله مالي دیوالیه شو د صبح دیوالیه شو خلک سوالګره دي سوالګره کته وګوره دور تنگ د ستیراله چې گذران ګراندي گذران ګراندي بیا تو وګوره د حکومت دیوالونو باندې موږ سکه لیکل دي چې اسلام آباد پدې پښتونخوا کې هغه حکومت ته خوشاله دي چې هغه چاړای چاړاګانې راوستو نو د اسلام آباد کو خبره ته نه کینی اسلام آباد کو کسرې جندې ته خبره ته کینی داري وايي دادا چې سټراجنډا د دا داويدارې علامت ده د صوباي خود مختاري زمانه ته د بین الاقوامي تجارت او یو ډېر لوی مدعي आवाज ده بیا د امن یو ډېر مستند مستند بانګ ده سټراجنډا د امن مستند بانګ ده بانګ نو زمانه د خیال د وغي وړ دار کې غربت کې به ځه پرازي ا پشماندگی برازي جهالت برازي نور به سیوا کوي نور به سیوا کوي او زه کوي خوبیا سیاست افراد تر اوسه او زه کوي خوبیا سیاست هلکو تر اوسه ممبرانو ډیر چي والد دي چې د چل بکوما د چل بکوما زیدار ممبر نه تپوس کوما چې دیدار کور نه سلور ستورو 15 15 مسافر دي اغه سره بس کوي بجلی چې زمنګ د دې خوري خپل پیداوار دي ننه منګه غستو جوګه پاتې کړي نه وي اونې بيجلیشته اغي سره بسکې داګه زمنګ پیداوار ده یو کارخانه دل تنشته پزرګونو کارخانه بند شوې اغي سره بسکې دې ګرانه سره بسکې دا د بن تجارت چکم اثرات دي او پار قرباني دغه اثراتي او د بن تجارت دا اثراتو نوي نوي اثرچه دي اگر روزانه پار یو قرباني د ګرانه او بیروزګاره په شکل کې روان دي اغي سره بسکې نو دا خو هغه خلک په صوبه کې راغې څه سالویر ځل ټوپک ماري دلته راوستیو اوسب کو لاوغي ګرځي د اسلام اباد پړوان با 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 دی باندې دہی خلنیش کو لاول د ګرانه هیوبیاو مثالا که چې ډرامې کوي دوله سواره به روپې به قرض راخلی هیلث کارت به کو لاوي د پنځو میاشتو لپاره خود بجلی داکت پوس بنکې د ګیس داکت پوس بنکې د شوبې د بقای جاتو چې په زرګونو اربا روپې پوری د اسلام اباد تا داګه تا پوس بنکې دا مور پجاب کې د تعلیم خپره ده پرېدا چې پات لاسه ما نيتر مم کې تعلیم چه ده اغا د شوبې اختیار ده د ومنګو اوسو نه جدي بد اختیار څنګه پدي شوبه کې عملي کوي رضاټولیا خبر دي یو ته پوسکو مځي 80000 لټ په قومي حمله ده د دې 10 15 لیډ او 20000 30000 د دی لیډ د ختمولو لپاره د دی مینیمایز کولو لپاره 600 په شان خلکو سره در روان وخت لپاره پلان شده روان وخت یو مور روان وخت یو دولسه درې دلتا دو نظریه دی دوا یو نظریه د باچا خانی دا او مخامخ کې نظریه د کار ایجنډا دا د باچا خانه د کمزوري کوله دا باچا خاني د انسانيت احترام دي هر انسان ته هر بشر ته د غمال غم ته د غسر ته تحفظ ور کول دي پدی خوره امن راو تل دي د خل کو لا خپلم خپل حق ور کول دي گاون سر درور ولای تلکات جوړول دي دغه وجه دا چې د ټولو خبرو و سرات چي دي دا زمنګا پروزمرہ ژوند باندي دي دا یو عمل چي دي دا سلو کال نور واندي سلو کال نور غره زه دامتاته هم چې کله دا ملک جوړې دو نو دلته حکومت د سري جنډي او د سري جنډي نو د سري جنډي حکومت مات کو او قیوم خان د غلطه کیناو نو شوروي په دې کار وکړه بابڑکیش پگنیم سو پختانه اوجل اغه سلسله ده چدا غر진 را روانه ده او تر نن راځي پوري چې کنه ته زمانه بیا د تاسو کاي چې تاسو سره د دې لیرو دغه ټولو ستري کرا مونږ سره دغه ستر جنډا ده دغه بچا خاني ده مونږ پدې کې سره کامیابی کو سره ناکامی کو چې دې ستر جنډي پوري خلق تلو زبدا عوامي نشتل پټه هر اوږددار تا هر کارکون تا هر مشر ته دا ویل غواړم چې هر بشر ستر جنډي پوري اوتړي او د هر بشر سوچ دې اغا د سړي جنده تابې کی نودغه یو لار موږ سره ده او په دغه لار برومانی د تاسو چې پرون سوشل میډیا او سټېټس ورکلو چې د تور انګريز دلالانو ته د پښتنو د وسایلو اختیار ورکو بارا जिल्हा کې پنجابې پوجي ناشته زماده صبحې په یوو जिल्हा کې پولیس سره اختیار نشته ديسته نهسته د سارګو دک ناشته د سیال کوټ کې ناشته د په ګجرات په ګجروان کې ناشته د پارت کې ناشته د دلت شتنه ناشته د دلت د قبضه برقرار ساتلو ته ناشته نو یو طرف ته پښتانه لمسولي دي ټوپک یې ورکړل دي پښتانه ولې او بل طرف ته کداغه بولټ څه نوبیلٹ پیپر ته تو وګوره چې په بیلټ پیپر باندې کوم ماحول جوړ کړي نو د بیلټ پیپر اختیار هم د پښتونونو نواغستو لګړې را سرمایا چې 56 کال کې د شوبک کنگال کله دا ټک تلاړه دا خوشواله کوم خلک چې وژن منګو عمران خان له ووت ورکو زنن دا ته پوس کوم چې عمران خان دې کار لدا جواب ورکولي شي چې پنجاب کې امن دی او دلته بدمنی دی نو ولې دا د پنجاب لاري هندستان سره تجارت کولاودي خود پیخور او د کابل لاري بندي دي عمران خان د وزاهاتو کی کنه ان اف سی وارد چزما د دې سلورو کروڑو عوامو د یو یو کور ژوند سره وابسته دي دا چې جاري کیږي نو 162 ارب روپای به د پښتونخوا ته سالانه د بجلی صرف امدان ملاويږي نو عمران خان دا وزاهت کول شي چې د ان اف سی وارد اوله نه جاري کوي اتلسم آئینی ترمیم چرډی ټول پاکستان د حق او د بقا کژداو عم چې منزل دی منزل مرام دی مقصد دی او زیات <تشفت> برخه په پښتونخوا ته ملويږي نو اتلسم آئینی ترمیم ول نام لکېږي دا وزحات عمران خان کول شي نو خبره دادا بیا بیا موږ پښتون او توم هغه خبره تکرارو کمه چې ما د الیکشن مخه تکرار کړی دی هو چرډی ټول کام لدا به اور او کوم مشر ټول دنیا رابطي اوکړي اور ډیر په مازدار سره دا خبر کوم او ډیر بخنه واړم چې دوور میسدجو نه راغلی دوور میسدجو نه د دنیا یو ملک پاتې نه دي پاتې نه دي نو زه غواړم خلکو ته ستاسو د پروګرام په وسات د خبره کول غواړم چې د باچا خان د استاذي سردار حسین بابک د پاره دا معنا نه لري چې دې بده سملای پټس کولاړي او د کام وکالت بکې دا که د فقیر بابا اوجردا او دا که د پښتنواره کوسا دا کار بازار دی دا وکالتبا د تیر وخت په نسبت باندې سل ګنا نور مدللی او نور بموثري او نور بتیزي او دا وکالت چي د بمږه جاري شات ان شاء الله که خير دي جيڪا درمنو کوتن کو دا سردار حسين بابک سه وو تاسو وره دو ا امید لرمه پروگرام به مخخښوي دا پروگرام تایم ختم شو اجازه ده نغوارمه ده الله پامنه